كاتو داوت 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 كمنتيتر اور ویڈیو گرافر ڈاکٹر نومان صاحب فاسٹ بال اور سپن بالر دونوں کر رہے ہیں اور یہ کون ہے یہ کیمرے کو ایک دوسرے کو ریکارڈنگ کر رہے ہیں یہ بیہائنڈ دی کیمرا ڈاکٹر ہے کیمرا سر تال دی بیٹنگ سر شو خوشتا کسنگا اوکے نا سرجي راشي كنا سر راشي كنا سر دا سنگو نه پي سر دا ماډر خلک دي دا نه کوي دا شي زو نو نو نه پي شي دا ګيم دي له عمر نه دي چې دا چاکړې هم کو دي سر دا موبایل ګيم ته بوستي وکړه نه نه هغه نو کنه چندرو کو ما خو راځي چندرو سر دا ماډر خلک دي چندرو نه کوي ها راځي زده کوله تا ما هو شو يوسف انګل چندرو راځي خلک کوي تاسو ما شاء الله شاي سب سيف رالي دغتا شروع كده دي من جيم وكو شاي سب سيف جكام دي اغا سر دير اكسپرت ما شاء الله لك تيم بانگي پاتي دي سر غالي دومر پوئي گي جلك تيم بانگي لك تيم بانگي پاتي لك دغه ټایم شته سر جان پړای کی راټیم شته ها تاسو د ګیم ممبر کول راځي بس بس دا کنټینیو ساتي موږ راځو بس ټیک دی څنګه دي خټس دي ټایم خو بغښتا لب ټایم بغښتا دا په څنګه څه ټایم بغښتا تاسو ولې تمہارا څنګه څه پړای شي چې ته میډي راټري کنا ته میډي په شل پوښتنه دا میډي د پاره خدي کنه دا سړی نشو پړای دا به ډیپند کوي چې میډي څنګه راوسو د خوري ځوانان خدي ځوانان پړای شي او بډاګان پړای شي بډاګان به هضم نه کی او صافي سر د پاره ډیر خدي کنسلټنټ او دا لیونی سره خو واک ماک نه کوي سر پکار نه چاغو دا اوخري هغه صاحب سر لم خدي ها او ټکل نه کړه تیار ولا به موږ سره مخره ولا په پنه مخړه اردا دا ګوره کیمرا کې رالې ټول خا اډوانس کې لګیا دي سر دا خبره نه ده پړلې نمال پات سر ادا ته وځي پرې خو دوست ته غوړو څه بسې دې ته کې بسې نا کنه دا پاور دی ضروری ده کنه او دواله روپا تا کنه زبو ته د تکی ساده په نمبر نمبر په مونږ دا بس چې دګي سري سره ته څنګه شای شای زوب زه خو پازې دل نه تی کولا لا چې دا زه رس دوه رګه مونږ مونږ کور کنه زه شه نه مونږ نه کوي چې ته ورالا ڈاکٹر کاشف کی بیٹی ہو کیا نام ہے آپ کا کیا حریم اچھا اور اس کا کیا نام ہے ارحم حریم اور ارحم کون سی کلاس میں پڑھتی ہو ٹو اور یہ تی تو نہیں پڑھتا نا اسکول اچھا لگتا کیوں اچھا لگتا ہے ڈکی بھائی چکن بس ایک بندہ بتا دے پورا پسینہ کلیئر ہو جائے نا نہیں یہ نہیں بتائیں گے ٹھیک ہے صحیح ہے بس چل گیا نا سر سنگ ہم انتظار کو تیار شو کرے تیر خواری مو کڑا تیار شو کرے تقریبا تیار ہوں ماشاء اللہ بس بس وہ تو تیار ہے یہ کس نے تیار کیا بابا نے میرا بولو ماشاء اللہ ماشاء اللہ سر تو میرا دم تھا عدد کڑے پتہ رو ماشاء اللہ
ماشاءالله بسم الله جريت يا تاسو سردنه میاول هغه مالټي والا کړی کنه بیا بغوخي والا دغه شي ماشاءالله ماشاءالله هلتي خوراک به کوم سره دا فایبر زو خوري چې برابر شي ها یش دې خوراک نه دا فایبر زو خوري چې برابر شي فایبر نه لازم نیولم دوه مړه پر ځای ورته بدل کوم نه را دی خپل کې نه ورته اویز بھائی مونږ ګروپ فوټو وباسو خیال بلر شان دی غوږه اوس چاته سویلې نه ته به سره کینو بس دا خط تقریبا زمو د گیسټو خیرنۍ او جواب دا زمونږ هاوس جاب اینڈ شو پشاور میڈیکل کالج پرائم ٹیچنگ ہسپتال کم گیسٹرو وارڈ دے گیسٹرو انٹرولوجی کم دے وارڈ چے دے نغے وارڈ اختتام شو زمونږ ہاوس آفیسر تے نن اسپیشل فیئرویل ہو دا ٹیچر سائیڈ نا ڈاکٹر شاہ یوسف ڈاکٹر رباب کاشف اور ڈاکٹر نومان صاحب یار ون اف دا بیسٹ وارڈ ہاں زبردست انجوائے دیکھو لرننگ وائز ار سب زبردست ٹاپ ناچ لا ډېر بهترین ایکسپیرینس وو اب وایز ټول نه خټه ډپارټمنټ کې چې دی ارتوپیډک او ګیسټرو ګیسټرو ډېر دبای لکه لرننګ وایز یو ډپارټمنټ وایز ډپارټمنټ ډېر زبردست وړو اس کمپیر ټو ال ادر ورډز دلته کې ما لرننګ هم برابر وو او ایز ا هاوس افیسر ته فیلینګ هم راځي ته لرننګ هم کې پیشنټ سره فرندلی ماحول ډېر زبردست ماحول روغي وړا د سره راغله ونه دي سپوز کته مروت وې کنه نن تا بس ویل چې لکه څنګه کینټین مینټین او اشنا ډېر خراب یا ډېر کمال غره ده مو مروتا ډېر خټه می ډېر کړه او اغا اغا خبر ته پوسو کغه فاینل ایئر ولا سټوډنټس یو راوند یو استا په لبلو او کاجو سه راوند ماشاءالله ډېر خټه مو یس او الله دې مخکف کامیاب انشاءالله کانټاکټ کیبا انشاءالله مستقبل کی